سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ دا حدیث راوی دے پیغمبر علیہ الصلات والسلام نمیوی پخپل و غگونو بانے وارے دا پخپل و غگونو بانے ابو ہریرہ فرمائی پخپل میں نبی علیہ السلام نوری دلیو چو دا قیامت پورت با اللہ پاک درے کسان راولی ٹول و خلق و نمخ با درے کسان راولان دے کی یو با عالم و قاری وی یو با شہید وی یو با شہید وی یو با عالم و قاری وی او درم نمبر با سخی وی چې دا الله په لار کې مال لګی سخی وی دا درې واړه برو غواړي عالم ته به وای قاری ته به وای کنه تا ته ما دا نعمت درکړیو دا مې درکړیو دا مې درکړیو دا الله جسم نه نعمتونه دی الله به په حساب کې دا د نعمتونه تا د دې په مقابل کې سکړي دی دی به یا الله ما خوستا در ادا د پاره خلکو ته قران خودلې او خلکو ته مې علم خودلې او خلکو ته مې تجوید خودلې او دا مې کړیو دا مې کړیو دا مې کړیو الله به ته دروغ دی وې دروغ وې تا علم او قران یا دول دې د پاره کړیو چې خلک درته عالم وې خلک درته قاری صاحب وې بس دنیا کې ویلې شوی دی ما سره څه نشته ستا ما سره څه نشته زمونږ په معاشره کې د ټولو نه زیات خلک قدر عزت د چا کوي د عالم او د قاری کوي د مولوی صاحب دی د قاری صاحب دی خلک قدر کوي خو الله به توی دروغ دی وی و تقول له الملائکه کذبتا فرشتي به مو توی دروغ دی وی تا خو علم دی لپاره کولو قران دی دی لپاره وی جخل د قاری صاحب وی مولوی صاحب وی په دنیا کې ویل شو ما سره سنشتا شهید تبو یامک کشا تا ته ما دا د نعمتونو درکړیو تا زما د نعمتونو متعلق سو کړو یا الله وقاتل فی سبیل اللہ سا بلار کے جنگے دما جہادونا جہادونا ٹول عمر میں جہادون کے تیر کا او مرگ راگے شہادت رات نصیب شو شہید شو ما ستا پلار کے میں سر وڑ کڑے دے ربا اللہ وہ تو دروغ دی ہوئی فرشتے بو تو دروغ دی ہوئی تا خو جہاد دے بار کولو چ خل تو وی چ فلان کے زبردست بہادر دے ډیر تکڑا دے دے لوی مجاہد دے بس دنیا کے ویلی شوی دی ما سر ایسا نشتا بیابا سخی تا وی ویا کنا تالما قسما قسم مال دولت تر کڑیو نعمتوں میں در کڑیو تا سکڑی دی دے بو تو یا اللہ ما خدا سے زیان نہ دے لگ پریخے چاہے کہ مال لگول غختلا ما نہ دے لگول مدرسے میں جوڑی کڑی جماعتوں میں جو کڑی دی فقیران و غریبانان و جامع و دام کڑی دام کڑی اللہ بو تو دروغ دی فرشتے بہ متوی دروغ دی ہوئے تا خو مال دے دا پارا لگولو چھ خلق ہوئے چھ فلان کے زبردست سخی دے دیر سخاوت والا دے بعد دنیا کے ہوئے لے شو دنیا کے ہوئے لے شو سخی دے تا خلق ہوئے لی دی ما سر دے سے نشتا تا دا چھ سکول دا سخی دا نمک گٹل دا پارا آہا ابو حریرو فرمائے نبی علیہ السلام اے پدی اگے را ٹس را کھو نبی علیہ السلام پدی اوگا بانی او عالم ما توی چا ابو حریرہ دا لنبنے درے کسان دی چا چا بانی با دو دوزخ اور بلی گی لنبے اصل دمائی ذات مندو ہو یاد ساتے اصل خبرہ اللہ راضی کول لی او دا اللہ دا پارک کار کول لی نن دا سیز مفقود دی نشتا ابل میں یو گروپ کے چاہے خبر را لیکن دیر ناشنا اور سڑے تی دا سے متاثر چھو یو کس سے کم دینو پدی سوچ کی زیارہ دا اللہ دیدار بسنگ ہوگو دا اللہ زیارت پر آتا سنگ نصیب شی وہی چلی شروع کرے چا عالم ہوتا ہے چلی ہوگا دورہ دی روجہ نیچ دا دشپ عبادت کوا با دورہ دی بے روجہ و دشپ قیام و جڑا و منتون و دعاگان و وظائف و بلاغ اعمال بے کول شپک دیر شروع دی سبینزہ دیر شروع دی عبادات اکڑا دورہ دی روجہ دشپ عبادت طول شپ ویخا لگ شان بہود کے دو نور با ٹول وقت بیچے کم دے برن آوازو شو وی پس سوچ کے لگے دا تس ریاضت و عبادت سل پارکے وی دید پارکو ما چھ دا اللہ دیدار ملو شی وی کہ دا اللہ دیدار غوانے لڑ سے پلنکی بازار کی یو تانبی والا دے اگل ورشا اگل دا اللہ دا دیدار چلی زدکا دا اللہ زیارت پس سنگ کے پلنکی بازار کی یو تانبی والا دے تانبی جوڑو لو اگشتو والا دے دے ور اگے بازار تپوسیوں کو ورہ گئے زانی ورور سور ال تکی چوی کتا دا بازار دے خلکی یو بڑے زنانہ دا آگئی چھ کم دینو یو دشکی دا تانبی نجو کڑے دے آو ایدہ خرسو ما یو تانبی والا لیوڑو ویسلو ریال درکوم
وے زما شپگ ریال پکار دی وے نکی بل دکاندار بل ٹول دکانداران ورتا سلور ریال وے سلور ریال در کوم زیاد نہ در کوم دی وے خدای پاکا دی تانبے والا رال دا بوڑا سپنگیر دل رال آگا چاگا دشکے وزن کا ورتوی بی بی دا دشکے ڈیر قیمتی دے دا تانبے دے ڈیر قیمتی دے دا دی بزت آلا 25 ریال در کوم پنجیش ریال بدر کو وے دا تولی خرسے وے زما یو زوی دے بیمار دے ڈاکٹر والا نسخہ لکلے وا نسخہ جے کم دے دا شپگ روپو دا او مال دکانداران دا سلور نزیت نرا گئی زما شپگ روپے بکار دے دا دشکے پشپگ اگو تے موری دا دشکے ہو جے کم دے زد دی تالے پنجیش روپے در کم اگو تے خندارا پورے مکاو ما پورے مزاک مکاو ٹول دکانداران نلے سلور ریال را گئی ترالے پنجیش را گئی اگر دے موری دی سرستا سوئے مادا خو بس دا دا والی دا پنجیش ریالا دشکیه تے واغشتا کی خودو پنجیش اگر ور دے خودی دا سر خوکا اللہ دی زندگی کے برکت کا اللہ دی دا خوشا لکا دا خود چکم دیر دا زوگا ٹھلم اللہ دا عمد توفیق رکے واخر دا عمان ان الحمدللہ رب العالمین